سلامونه او درنښت د دې صدمن خبرونو ته ښه راغلاست. زه رشاد احمد سالم یم. رویټرز خبري اژانس د باخبره سرچینو له قوله راپور ورکړی چې ایران خلیجي هیوادونو ته خبرداری ورکړی که امریکا یو ځل بیا پر ایران برید وکړي د دې هیوادونو د انرژي زیربناوې به په نښې کړي. همدارنګه ایراني چارواکي وایي له عمان سره یې د هرمز تنګي له لارې د بیړیو د خوندي تګ راتګ په اړه د یوې هوکړې وروستي پړاوونو ته رسیدلی دي. رویټرز خبري اژانس د باخبرو سرچینو له قوله راپور ورکړی چې ایران خلیجي هیوادونو ته خبرداری ورکړی که امریکا یو ځل بیا پر ایران برید وکړي نو د دغو هیوادونو د انرژي بنسټیز زیربناوې به په نښه کړي. یاد اژانس ویلي دا پیغام د ډونالډ ټرمپ له لوري د ایران پر انرژي تاسیساتو او زیربناوو د برید له ګواښ وروسته د لوړې کچې ډیپلوماټیکو اړیکو له لارې د دغو هیوادونو چارواکو ته رسول شوی دی. ورته مهال خلیجي سرچینو ویلي چې سعودي عربستان له ډونالډ ټرمپ غوښتي چې پوځي اقدامات وځنډوي او خبرو اترو ته دوام ورکړي. په همدې حال کې واشنگټن پوسټ امریکایي ورځپاڼې د باخبرو سرچینو له قوله راپور ورکړی چې ولسمشر ډونالډ ټرمپ په کمپ ډیویډ کې له خپلې کابینې سره د وروستۍ غونډې پر مهال د جګړې له وزیر پیټ هیګس څخه د وسلو او مهماتو د زیرمو د کمښت په اړه د وضاحت غوښتنه کړې ده. د ورځپاڼې پر وینا ټرمپ د امریکا د وسلو د زیرمو د کمښت په اړه له وړاندې شویو معلوماتو ناخوښي ښودلې او د دې موضوع د لا زیاتې څېړنې غوښتنه یې کړې ده. تر دې وړاندې CNN خبري شبکې راپور ورکړی و چې له ایران سره جګړې د امریکا د هوایي دفاع د توغندي او شاوخوا 80 سلنه زیرمې مصرف کړي دي، خو د دفاع وزیر پیټ هیګس دغه راپور رد کړی و. واشنگټن پوسټ لیکلي د وسلو د زیرمو کمښت د ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر هغې وروستۍ پریکړه اغېز کړی چې له مخې د ایران د حکومت پر ضد د امریکا پراخ پوځي عملیات ځنډول شوي دي. غوره ګڼم چې له ایران سره اختلافونه د ډیپلوماسۍ له لارې حل شي. زه دا غوره ګڼم چې یوې هوکړې ته ورسیږو، ځکه نه غواړم خلک ووژل شي. زه نه غواړم هیڅوک ووژل شي، خو ښایي په یو پړاو کې دې کار ته اړ شو. خب حتی آمریکا بیاد بگه که بله ما بهترین مسیر همین مسیر تعامل و دیپلماسی است و آمریکا آماده است که برگرده به تعهدات خودش. آیا باز همین هم ضمانت هست؟ حتی اگر آمریکا بیاد اذعان هم بکند که خب اون مسیری که در پیش گرفته شد مسیر اشتباه بود، حتی اذعان به اشتباه هم بکند، باز آیا این باید برای ما اطمینان خاطر فراهم بکنه؟ نه، ما واقعا برای ما نباید اطمینان خاطر فراهم بکنه. ما در شرایط بی‌اعتمادی با آمریکا مذاکره کردیم و اگر قرار هر رویکرد دیگری و هر در واقع مسیر دیگری مد نظر قرار بگیره همچنان باید مبتنی بر بی‌اعتمادی به آمریکا باید باشه. لدې سره سم په همدې حال کې د ایران ولسمشر مسعود پزشکیان ویلي د تیر کال د مرغومې یا جدي میاشتې پیښې هیڅکله د هېرېدو نه دي. هغه کسان چې له هیواد بهر ناست دي او ځانونه پوهان او رونان د فکر کوي خو د وژل شویو شمېر 40 یا 40 زره ښیي بې غیرته او وطن پلورونکي دي. به هیچ وجه آدم از ذهنش نمیتونه خارج کنه که جوانای ما یه تعداد زیادشون فوت کردن، شهید شدن، یه تعدادشون صدمه دیدن، یه تعدادشون یه سری اعضای خودشون رو از دست دادن. شما نگاه کنین این آدمایی که تو خارج نشستن، بعد خودشون رو دلسوز، خودشون رو عالم و گاهن هم قیافه های چنان در حقیقت روشنفکر و دانشمندی نشون میدن که آدم خیال میکنه دیگه واقعا اینجوریه. یه عدد 3000 رقمی رو 40,000 گفتن و بعد مردم رو به تحریک وادار کردن. این نشون میده اینا چقدر نامرد و وطن فروشن. دا په داسې حال کې ده چې ایراني چارواکو ویلي د هرمز تنګي له لارې د بیړیو د خوندي تګ راتګ لپاره یې له عمان سره د یوې لارې په اړه هوکړه کړې ده. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند اسماعیل بقایي ویلي چې دغه هوکړه اوس خپلو وروستیو پړاوونو ته رسېدلې ده. د ایران د ایرنا خبري اژانس د راپور له مخې بقایي ویلي چې د ایران او عمان ترمنځ دوه اړخیز تفاهم یوازې د هرمز تنګي له لارې د خوندي تګ راتګ تضمین نشي کولی، ځکه د هغه پر وینا د سیمې امنیتي وضعیت لا هم د امریکا له روانې محاصرې او د ایران د ګټو پر ضد له نورو تهاجمي ګواښونو او اقداماتو سره تړاو لري. د پاکستان تحریک انصاف په پېښور کې د خپل مشر عمران خان د بند درېیمې کلیزې په مناسبت غونډه کړې او د هغه د خوشي کېدو غوښتنه یې کړې ده. د پښتونخوا لپاره د پاکستان حکومت اعلی وزیر سهیل افریدي ویلي که غوښتنه یې ونه منل شي نو د سپتمبر په 28 په اسلام آباد کې احتجاجونه لاریون وکړي.
نوموړي غوښتنه کړې چې محکمه د عمران خان ته انصاف ورکړي، خوشي دې کړي او له هغه سره د لیدنو محدودیتونه دې ختم شي. عمران خان له 2023 کال راهیسې د بېلابېلو قضیو له امله په عدالت زندان کې بندي دی. نوموړي او تحریک انصاف ګوند دا قضیه سیاسي بولي، خو پاکستاني حکومت وایي چې قانوني چارې په خپلواکه توګه ترسره کړي دي. پر ټولنیزو رسنیو خپره شوې یوه ویډیو ښیي چې د پاکستان د پنجاب ایالت پولیس یو خبریال د خلکو په مخ کې وهي او وروسته یې د بندیانو د لیږد موټر ته پورته کوي. په ویډیو کې لیدل کېږي چې ځینې کسان پولیسو ته وایي دا خبریال دی، خو پولیس د هغو خبرو ته پام نه کوي او نوموړی له ځان سره وړي. پاکستاني خبریالانو د دې ویډیو له خپرولو سره ویلي چې دا خبریال وروسته له نیول کېدو خوشي شوی دی. د بشري حقونو او د رسنیو د ملاتړ یو شمېر ادارو د دې پیښې په اړه هر اړخیزې او شفافې څېړنې غوښتنه کړې او ټینګار کړی چې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي عاملین باید حساب ورکوونکي وګرځول شي. تر اوسه د پنجاب پولیس د دې پیښې په اړه رسمي وضاحت نه دی ورکړی. د پاکستان جمعیت علماء اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن یو وار بیا د پاکستاني حکومت پر تګلارو نیوکه کړې او خبرداری وکړی چې په بلوچستان او پښتونخوا کې د پاکستاني حکومت واک کمزوری بللی دی. نوموړي یوې غونډې ته په وینا پر مهال ویلي چې د پاکستاني اوسني حکومت باید ستونزې د زور له لارې نه بلکې د اساسي قانون، ولسواک بهیر او پراخو مشورو له لارې حل کړي. مولانا فضل الرحمن همداراز ویلي چې د کشمیر د خلکو غږ باید واورېدل شي او د دوی پر وړاندې باید له زور کار وانخیستل شي. دا مهم خبرونه تر بیا ښې چارې.